په دې ویډیو کې د اسرې د موسی عليه السلام او د ویداسي خزي واقعې شریکوم چې د اغه خزي په بچینه کېدل یو ډېر سبق آموز واقع دا زموږ د لپاره پکې یو ډېر غټ عبرت پروت دی واقع کتر نه پص پ تاسو ضروري د الله پاک په لاره کې سنا سو قرباني ضروري ورکوې ځکه الله پاک په لاره کې چې سو قرباني ورکې نو الله پاک د اغه سړي دوه غانه حصکلهم نرت کوي الله پاک د اغه سړي په خله باندې خپل فی خپل لې کلی فیصلې هم بدلي دیر ټایم نه خرابو راځو د واقعي طرف لږی موسی علی سلام تعالی پاک دا شرف ورکړو چې هغه به الله پاک سره پکو هی تور باندې بڑا هراس خبر کوي الله پاک سره به ملاقات کولو الله پاک سره به خبره کولو یو ځل موسی علی السلام, موسیٰ السلام کو هی تور ته روانو الله پاک سره ملاقات ل چي پلار باندې یو خذ ولي د چا خذ ډیر زیات جړل ډیر زیات خفوه ډیر زیات مطلب ډیر زیات خفغان کیو موسی علی السلام ورغه ته پوس ته کوچ ته ول دوم را جاړه پزړه باندې سغم دي اخذ ولوي چې زما بچي نكي او مال زما د کلی د حکم خضر دای ماله تان را کوي دای ماله پیغور را کوي تاسو هم الله پاک سره ملاتړ لذي نو الله پاک نه لګتا پوسوک چیز ما په قسمت کې اولاد شته کنه الله پاک بماله بچی را کوي کنه مصالح السلام ولوی سید زبا الله پاک نستا حواله سره پختنه وکم مصالح السلام چکو هی تور د تله الله پاک سره ملاقات کړه نو ملاقات دوران د دغه خزه خبره هم مصالح السلام ته یادوه الله پاک نه تاسو کوجه دغه رنگ پلار ما سره پلانای خزه ملو شو وغه دا تاسو کول چا یاد ما په قسمت کې اولاد شته کڼشته الله پاک ولوی چې ناغه خزه لو و چې دستا په قسمت کې اولاد نشته ری ت طالب از اولاد نه در کوم موسی علی السلام چې کوه تور نه واپس راتلون په لار باندې خزلوی چې الله پاک حکم دسته په قسمت کې اولاد نشته درې اخته چې داور د نور هم ډیره زیاته پریشان شو ډیره زیاته خفه شوږي تایم تیرې دوه الله پاک دغه خزله سلور بچي ورکل بچي ولا سنگ ورکل ووريږي خزه کور کې یو یوزل یو فقیر راغ ورې ولود بولو او فقیر ته چې سنگ د خزه گیټ لراغه نو فقیر ورته وی چې تا مال سمره روټي هم راکی الله پاک پتا له اغه عمر بچي درکې اغه خځه ول سلور روټي رووکه اغه فقیر لیورکه نو اغه خځه الله پاک سلور بچی ورکل دا اغه خځه واچکه مې خځه حواله سر الله پاکه لړي فیصله کړې و لیکلي فیصله وی چې د دې خځه به اولاد نکيږي مخ کی کیسورای یوزالموسالم بیا کوهیتور ته الله پاک سره ملاقات د په روانو چې دغه خزه بیا په لار باندې موسالم ولیدو موسالم لوي چې تا هما لوي چې الله پاک وای د ستاسو قسمت کې اولاد نشته را شو ګره ما خو سلور بچیل لا پکړه کړی دی موسالم نور هم حیران شو کوهیتور لچورشد والله پاک نه تاسو کو چې ما خو تانه د فلانه خزه حواله سره تاسو کړو نو تاسو ما لوي چې دا غي په قسمت کې اولاد نشته غي لا بزه اولاد نور کوم دقیق وسلور بچی دي نو الله پاکه ته اغيل سلور بچی سنگ ورکل الله پاک ولوی دی خبر جواب بل بیا درکم ولله پاک ولوی یو پلیټ اور یو چاډور کا چې لار شماله پدی کې د انسان غوخه وروړه موسی عليه السلام الله پاک نه پلیټ اور چاډایشتلید وته لید د خپل بستې طرف ته د خپلې علاقې طرف ته تل ډیر زیات ګرځیدل او چا غوخه نه د ورکړی د کې یو فقیر راغله د کې یو انسان راغله چې هغه ته پوښتنه چې موسی عليه السلام نه چې ولې دومره خفه او دومره پریشان ګرځي موسی عليه السلام ولواکیو کچې ارنګه الله په دا پلیټ او چډر اکړید او د انسان غوخه غواړي وم آغه انسان د موسی عليه السلام نه پلیټ او چډر راخو د خپل جسم نه واه کټ کو الله دغه پلیټ کې ورک موسی عليه السلام لاړو پلیټي الله پاک لیوړو کو هی تورته نو البته الله پاک کولای و چې سټې ماته نه د انسان غوخه غوستنو ته خو هم انسانې کنا یا موسی تاب خپل غوخه راکړي وکنا ته ولی مطلب اغه الاکی لټلې ته ولی خپل الاکی لټلې ولته نور خلق غوخه پاسه ګرځېدي الله پاک ولوي چې کم انسان ته لا غوخه درک انسان په خوله باندې ما دغه خزل <سؤال> سلور بچي ورکړي دي او دغه انسان چې کم انسان مطلب زما پلار کې دومره غټه قرباني ورکوي په ما باندې هر څلوټاوی او دغه په خوله باندې زخپل لیکلي فیصله هم بدلومه هغه فیصله چې کم ما الريډي لیکلې دي دغه انسان په خوله باندې زبرلوم چې کم انسان دې خبره توجه ور کوي وای دغه انسان په خوله باندې زخپل لیکلي فیصله هم بدلوم چې کم انسان زما پلار کې قرباني ور کوي کم انسان هر څ په ما باندې لوټو کړي هر څ په ما باندې قربان کړي نو دا انسان په خوله باندې ځخپلې لې کلي فیصلې هم بدلو نو دا وکه یې مقصد صرف صرف دا د ګورې مونږ سومره هرڅه خواږه کړی سومره هرڅه خواکره سره گاونډې نه هر نهودې داغه براخ مونږ نه کو داغه حصہ مونږ نه کو چې کوم انسان د الله پاک بلارکی پل هر څ خپل زندګي خپل مال خپل دولت خپل بچي هر څه قربانولو ته تیار شي نو الله پاک داغه سوال هسکل لهم نرد کوي الله پاک داغه دعا هسکل لهم نرد کوي الله پاک داغه ضرور اوريږي په دې واقعي کې زمونډه پر ته یو ډېر ګټه پرتو نه دا فيديو کټالوژ یا تمنه ویڈیو ضرور مخکې مرګرو سره شریک کړئ والسلام